بس دوانا نغي وش انا ولي ناولي بس ساتر ده لا اسكم معنا السلام عليكم جايز مونږ نن رالو د نیو ویلاګ سره او نن به مونږ نیو ویلاګ جوړو دلته کې ښه لوکیشن هر څه چینج کړو نو مونږ دی یوازې شاګرد په کې راځو نو مونږ نن راغلی یو قنبر ته د پټې له او نن مونږ په قنبر کې ناس یو او نن زموږ ویلاګ دلته کې زه به من وکړو او لیز او دا ور سره ورل یخو لګو چې مونږ زب د بوتل په کې یخ کې بوتل ډیر سور کوي نو تاسو زموږ ویلاګ انجوای کوئ او مخ کې یو سرپرایز شیز دی هم تاسو ته ښایي اخیرا کې به مونږ تاسو ته یو سرپرایز ښایو هغه به خامخا اینه او نور به زموږ د ویلاګ او د خوراک او د هر څه چې مونږ کوو دا مونږ تاسو ته لپاره کوو دا خوراک چې مونږ تاسو لپاره یو باندې تاسو به ویډیو چې کوئ کنه نو دا ویډیو د لاسټ پورې ټیک کوي او لاسټ کې یو سرپرایز دی مونږ تاسو ته ښایو ثانک هاوس ته دا خرو زمونږ سره ټه تلې وروړه لګې دا ورکم دا وچو نه ونیسه واپ کیو خلاصي مارتا ولید سپل گروپ ته اٹ کندا اوس خبر اته مر دے گروپ نه راغه او بس او پروگرام دے پاتې کو غره ها دا بس مونږ تاسو ته شو کو چې دا زبو کو اس خا خپل کې چپ دا بس تاسو ته خیم چې ټیسټ سره دا دال تیزه ایڈورٹائز میں مکو کر رہا ہوں دا دا کے چپ تے دا کے چپ بس دا بوں تا تو اس خائی ہاں من گو دون لا مکھ تے نہیں ویڈیو بری دا منا کو کاو بس من گو شیر کڑوا گا نہ رکھ دے نا اخلے پہ زوانی کی جو عادی کڑوا ہا چشمہ پنم واڑی نا نا سن رو دیکھا اپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے کام پہ ٹانک لے رہی ہے لا ہو گئی میں خود بھی نہیں چل رہا بس خراب بس دل خراب دے پیسے گئی اب دا بوتل چیدے بیخی خونی نشتا دس تلے کو بو کنا بو بم دے او گولی ور شربت پنا اقشن کلا لوکل دغه چی ملاوی گی شربت بیخی اقشن دې سی پټ ونه کول نه بوتل وستا مات پاتې شو نو په دې ډېر خوشاله دې دا اوس کې موږ نه په دې ډېر خوشاله نو لایک او سبسکرایب وکړئ او جوړ وشي غالي نه بس دا نه دا د وې نه او بس ته وشو ابو وشو یا غواله کنه مړه تو خادیس واره ما نه نفرم پاسه نه راځي خپښه ده دا تاس دوان نه غوښه نه ویل نه ولي بس تاس سره ده تاس کم معنا بوتل و خپښه الهګه الهګه راځه تبه ګب نه پويږي ګب سر لګو مړه تبه ګب نه پويږي نه پويږي بګب
راکین من دوری زستا سا بزا گپ نه لگوم نه من دا چل مکا ہوئی کرم ما مخلی ری بکلا بوتل عمر ہوا چاو دول الرحمن الرحيم مرغور ویلا گل تک ان گاو دل تک راغلی مزے مزے وکڑے جے من جے وے گنا او دشا پین نہ دینن پک خفشے مگر یو نہ دا چتل زما ستر کوتی بکم کوکا کولا وشتو او دا ایرپان رضا کو ما رضا کو لب خوارو باندې او خدای ته غره دې دیاړو نه لک قلار شي الله ته کوم څه ودی شي باران نه نګری جنوري میاشته وګرا دا واور میاشته وګرا او باران نه نګری په دیاړې نړو کار نه کیږي دیمیم د دیاړې نه اوس مې رضا الله ته ولې ودی شي او دیمیم را د دیاړې نه دوان تلې دیاړې لا سور کو سو سور په پان پان څو په دې باندې دیاړې کدا څه خبره ده نو خدای ته وګوره لږ قلار شي او چې دغه شي د دیاړې بیاړې ده د چې بیې اوس خاد نیم نه ته یې ده دی اوس څوم خفه دی دی به زموږ وروستو رضا کړو دی لاګ نه بد دی خو ګډوډ دی ستړی ستړی ده ګایز په دې خپل اوس خاوې ویډیوګانو په دې پسې زما د 800 روپو د یاړي خراب کړل نه پی وتره ته سمې لاویږي اس بیا ته نه ملایويږي ته شاه شمه اس خا چپس را باندې خو را پاږی کوم دوه مسپکی او 800 روپې د یاړي منن پرې خو دی دا هر تک د بلاکونه ول انټر ته خېدو لا غم نشته باندې مو ته کړل ما ګولډران او واسې اورې ما ګولډران او واسې ما هسپتال کې ما جو لا قسم ته پر دې هسپتال تصویر وښته او مې لګوته او دلته کې څوم نه ملایويږي مونږ ناشې کنه